بسم الله الرحمن الرحیم. سبحانك لا علم لنا إنك أنت العليم الحكيم. په ګروپ کې په یو ګروپ کې هغه عناصر موږ سره راغلي دي په جدول کې چې د هغوی الکتروني ویش چې دی یا اخري مدار کې د الکترون شمیر چې دی دا یو شان او کیمیايي خواص لکه موزلي چې کیمیايي خواص او فزیکي خواص د عناصرو دا د اتومي نمبر پورې چې دی دا اړه لري او خاص کر په اخري مدار کې د الکترون شمیر پورې په دې پورې اړه لري او په یو ګروپ کې د عناصرو الکترون ویش چې دی دا ټول یو شان دي. موږ به د اول ګروپ مثال واخلو. مثلا که زه لیتیم واخلم، لیتیم اتومي نمبر 3 دی. نو که د لپاره زه الکترون ویش ولیکم نو اول مدار کې چې دی د 2 دی او په اخرني مدار کې چې دی د الکترون چې دی دا یو دی. صحیح ده؟ او دغه تقریبا د لیتیم کتلې نمبر چې دی کتلوي نمبر هغه و دی اتومي نمبر 3 دی. اتومي نمبر ویل کېږي په یو اتوم کې د پروتونونو شمیر ته یا په یو اتوم کې د ټولو الکترونونو شمیر ته. نو دا د لیتیم الکترون ویش شو. که بیا موږ راشو سوډیم ته، سوډیم یو بل موږ سره یو عنصر دی په همدې ګروپ کې دی. که موږ د دې ګروپ عناصر ولیکو نو موږ سره لیتیم دی اول ګروپ عناصر، سوډیم دی، پوټاشیم دی، روبیډیم دی، سیزیم دی او فرینچیم دی. نو سوډیم که موږ واخلو نو سوډیم موږ سره 11 دی او 30 د هغه کتلې نمبر دی A نمبر. نو د په اول مدار کې 2 الکترون دی، په دویم کې 8 او په اخري مدار کې چې دی 1 الکترون دی. همدارنګې که موږ واخلو پوټاشیم چې دی د اتومي نمبر 19 دی او کتلوي نمبر یې تقریبا 9 دی. د په اول مدار کې 8 د اول کې 2 بیا 8 او بیا 1. اخري مدار کې که موږ واخلو اخري مدار نو د دوم اخري مدار کې 1 دی، د سوډیم اخري مدار کې 1 دی او د پوټاشیم اخري مدار کې دا موږ سره 1 دی. نو ما سره پروټان په لیتیم کې چې دی 3 پروټان دی، 2 پروټان دی، 3 پروټان دی او څلور چې دی دا نیوټران دی. نیوټران دپاره موږ وړوکی n لیکو. نو دا د هسته شوه. نو دا یې ما سره هغه اول مدار شو او دا یې موږ سره د لیتیم دویم مدار شو. نو دا یې موږ سره 1 الکترون، دا یې 2، دا اول مدار الکترون دی او دا ټوله تا سره څه ده دا تا سره هسته ده. دا ټوله چې موږ کړې ده دا تا سره څه شو دا هسته شوه او د اخري مدار کې موږ سره بیا 1 الکترون دی. سوډیم ته موږ ځیر شو. سوډیم ته نو سوډیم موږ سره 11 پروټان دی او 12 د نیوټران دی. نو کتلې نمبر باید څه شي؟ کتلې نمبر باید 14 شي، ځکه هم سوډیم باندې 14 لیکلي. اول مدار کې د 2 الکترون دی او د بل مدار کې د 8 دی. صحیح ده؟ بل مدار کې د 8 دی او آخري مدار کې د سوډیم دا 1 دی. نو 1 الکترون دا دی، 1 الکترون دا او دا موږ سره ټوله هسته ده. یو په بل کې موږ سره څو دي 8 الکترونز دي. دا دی 1 دویم مدار کې، دا 2، دا 3، دا 4، دا 5، دا 6، دا 7،
دا اته. او په دې بل مدار کې موږ سره دی یو الکترون آخري مدار کې. نو 2 اته یو د الکترون ویش دی. پوټاشیم ته کرا شو. د پوټاشیم موږ سره 19 پروټان لري. اتومي نمبر یې 19 شو او 20 نیوټران لري. صحیح ده؟ نو دا د هسته شو او دا موږ سره اول مدار شو. دی کې اول مدار کې موږ چې 2 الکترون لري پوټاشیم. صحیح ده؟ او بیا موږ سره په دویم مدار کې هغه 8 الکترون لري. دا دی یو، دا یې 2، 3، 4، 5، 6، 7. دویم مدار کې دومره لري. بیا موږ سره په دریم مدار کې بیا 8 لري. دا دی یو، 2، 3، 4، 5، 6، 7 او دا یې ته. او آخري مدار کې بیا موږ سره یو الکترون لري. نو یو عنصر چې په کوم ګروپ کې دی، صحیح ده، عناصر چې په کوم یو ګروپ کې د هغوی الکترون ویش یو رقم وي. د هغوی الکترون ویش چې موږ سره یو رقم. نو که موږ هغه بل سیستم باندې که موږ د الکترون ویش ولیکو د سوډیم او دوی دپاره، نو موږ سره لیتیم دی. نو د هغه اتومي نمبر 3 دی. نو هغه دپاره به الکترون ویش راشي 1:2، 2:2 او 2 وبخئ 1:2، 2:1. 1:2، 2:1. استادان باید کوشش وکړي چې هغه کلسکوپسکي اصول چې دي هغه ورته ناصرین ته بیان کړي. اوکې، نو بیا موږ سره سوډیم دی. سوډیم اتومي نمبر 11 دی. نو 1:2، 2:2 او دا باندې د عمومي کیمیا لومړی برخه چې وګورئ هغې کې دا ویډیو شته د الکترون ویش دپاره. 1:2، 2:2، 2:6، 3:1. نو دلته هم ګوره SO 2:1 SO راځي که نه. او که پوټاشیم هم واخلو همدغه شی به 1:2، 2:2، 2:6، 3:2، 3:6، 4:SO. دلته هم SO راغی. نو کوم عناصرو چې الکترون ویش یو رقم هغه یو ګروپ کې دي، یا په یو ګروپ کې هغه عناصر موږ سره شتون لري چې د هغوی الکترون ویش چې دی دا یو رقم وي. نو کله چې الکترون ویش یو رقم راغی نو د هغوی کیمیایي خواص به چې موږ سره دا به یو شان وي. او په تدریجي ډول به دا موږ سره څه کوي، د هغوی خواصو کې څه راځي، بدلون راځي. نو دا خو موږ لومړي ګروپ خبره وکړه. دویم ګروپ عناصر چې کوم دی، دویم ګروپ هغې ته موږ 2A یو او یې په 2 باندې ښیو. اوسني جدول کې دا په 2 ښودل کېږي. او د دوی الکترون ویش چې دی N:2 به چی به 2 به، یعنې اخري مدار کې به د دوی څو الکترون شتون لري، الکترون ویش به د دوی N:2 مطلب به دا چې دوی په اخري مدار کې د دوی 2 الکترون دي. اخري مدار کې به د الکترون شمیر د دوی شي دا موږ سره 2. هسې زه به بیریلیم واخلم. بیریلیم اتومي نمبر 4 دی. دا یې هسته شوه، دا یې 2 شو او دا یې 4. دا یو الکترون شو، دا یې بل، او دا یې دریم، دا یې 4. او د بیریلیم اتومي نمبر 4 دی. نو 4 الکترون دي.
صحیح ده. بیا مونږ سره دریم ګروپ عناصر چې دي، دریم A ګروپ والا، دریم اصلي ګروپ چې دی، دریم اصلي ګروپ یا دریم ګروپ چې دی، دریم A عناصر چې دوی په اخري مدار کې 3 الکترون دي، دوی 3 الکترون لري. مثلا مثال ورکو د بوران تقریبا 15 دغه اتومي نمبر دی، دا هسته شوه، د اول مدار شو او د موږ سره د مدار شو، نو د یو الکترون د 2، نو د اول مدار کې الکترون شو، دا د یو، دا د 2، دا د 3، اخري مدار کې 3 الکترون لري. دریم ګروپ والا. څلورم ګروپ به 4 لري، پنځم ګروپ به 5، شپږم ګروپ به 6 الکترون لري، اووم A به 7 الکترون اخري مدار کې لري، او 8 A به دا 8 الکترون چې دا په اخري مدار کې لري. او کله چې په یو اتوم کې اخر کې 8 الکترون راشي، د یو اتوم په اخر کې 8 الکترون راشي، دا بیا مشبوع، صحیح ده. که یو اټم په اخر کې 8 الکترون راشي بیا مشبوع دی ته وایي، چې ورته وایي. او کیمیاوي تعامل میل چې دی، کیمیاوي تعامل خواهش هغه بیا نه لري، صحیح ده. نو که یو اتوم په اخري مدار کې 8 الکترون راشي، زه مثلا لکه نیان واخلم، نیان اتومي نمبر 10 دی، نو دا هسته شوه، صحیح ده. دا 2 الکترون په اول مدار کې شو، او 2 او 8 نو لومړني مدار کې د نیان الکترون ویش چې دی 2 او 8 دی. کله چې اتوم په اخر کې 8 الکترون راشي، صحیح ده، نو داغه کیمیاوي تعاملات د میل نه لري، خواهش نه لري، او هغه مشبوع د الکترون. دې وجې نه هیلیم څخه پرته، هیلیم څخه بغیر د اتوم ګروپ عناصر په خپل اخري مدار کې 8 الکترون لري، صحیح ده. دې وجې نه دا شی موږ سره غیر فعال دي، او دوی د کیمیاوي تعامل میل چې دی 0 دی. اوس خصوصي ځینې مرکبات شته جوړ شوي دي، هیلیم په اخري مدار کې 2 دی، صحیح ده، نو هم موږ سره میل نه لري. د ځینو عناصرو دوم دي، مثلا ځینې عناصر چې هغه 2 الکترون ولري، هغه کې هایدروجن راځي، لیتیم راځي، هیلیم راځي، یون بیریلیم هم راځي، صحیح ده. نو دوی داسې عناصر دي که دوی په عناصرو په د دوی اتومونو په اخر کې که 2 الکترون رام شي، نو دوی هم بیا میل نه لري که چېرته 2 الکترون راشي، صحیح. او دوی بیا مشبوع، دوی په 2 الکترونو چې کېږي مشبوع کېږي. لیتیم خپل الکترون ورکوي، هایدروجن چې به چا نه اخلي، بیریلیم چې دی هغه به 2 الکترون د لاسه ورکوي، نو د هغې په مدار کې 2 الکترون به راشي، نو دې ته بیا ډوپلیټ وایي، ډوپلیټ. او که 8 الکترون راشي اخري کې، دې ته اکټیټ وایي، 8 اوکتیت او دوپلیت.